ډیر نوي شرکتونه د فضا پر لور پلک دي. ډیر خلک فکر کوي چې د فضایي الوتنو صنعت به په راتلونکو لسیزو کې تر ټولو ډیر پراخیدونکی سکتور وګرځي. انټرنیټ له فضا څخه او د اقلیم بدلون سره خو څوک به پکې ګټه کوي او څوک به دیوالی کیږي. موږ هم غوښتل پکې ګډون وکړو. دلته ستر اقتصادي امکانات رامنځته کیږي. د فضایي چارو بازار ښایي د کارپوهانو په خبره ډیر ژر 1 بلیون یورو ته ورسیږي. په آلمان کې 3 نوي شرکتونه غواړي چې فضا ته د ترانسپورت کوچني راکټونه جوړ کړي. په نړۍ کې بیا شمېر ټول ټال 100 داسې شرکتونو ته رسیږي. د آلمان د جنوب د راکټ فیکټوري شرکت خدمات پر ځان به ارزه کوي. یوه الوتنه په 3 ملیون یورو ده. موږ به په میاشت کې یوه فضایي الوتنه پیل کړو، خو موږ هره اونۍ یو پرواز غواړو. ټول بهیرونه باید داسې صنعتي او خپلواک وي چې پرواز نور کومه استثنایي خبره نه وي. راکټ اوس ازمویل کیږي. هغه په ډیر سوړ او مایع نایتروجن ډک شوی دی. په دې سره انجینران لیدل شي چې آیا ویلډینګ کاري شوي ځایونه جوخ دي یا دا چې تر کوم فشار لاندې ځینې برخې خرابیږي. په پای کې سرګندېږي چې بهرنۍ سطحه د تقاضا څخه لا زیات زغم او مقاومت لري. آیا دا په دې رقابت کې کومه لویه لاسترونه نه ده؟ د توغندیو د پورته کېدو یا توغولو په برخه کې آلمان لا رقابت نشي کولی. موږ دلته درې مایکرو لانچر یا کوچني توغندي لرو چې ازمایښتي الوتنۍ نه لرله او پیسې هم ډېرې نه راوړي. علت یې په نړۍ کې د ډېرو دغه ډول شرکتونو شتون دی چې اوسنۍ تقاضا پوره کوي. یو بل ډګر بیا د سپوږمکیو تخنیک دی. دلته هم آلماني شرکتونه فعال دي، خو دې برخه کې هم نړیوال رقابت ډیر دی. زمونږ په اند مهمه ده چې د خپل کاروبار په موډل او تولیداتو سره چې ارزه کوو سړی یوه ستونزه حل کړای شي. دغه یوه عملي ستونزه ده. د پیرودونکو لپاره اصلا مهمه نه ده چې انټرنیټي ارقام او د حل لاره له فضا څخه ده. هغوی ته باید معلومه وي چې څومره اقتصادي ګټه ورته راوړي. دغه ګټه د اس هوغ 4 شرکت په ګوته کولی شي. هغه وړې سپوږمکۍ لا زیرکي کوي، تخنیکی هم کوچنی دی. دغه مکعب د سپوږمکۍ موقعیت دقیق عیارولی شي. دغه کوچنی الکترونیکی مکعب لوی پرمختګ دی. سپوږمکۍ کوچنی کیږي خو طاقت یې نه کمیږي. دا چې هغه وړې سوي نو سړی په عین لګښت ډېرې سپوږمکۍ فضا ته توغولی شي. وړې سپوږمکۍ د کمپیوټري پرزو په څیر یو ځای کیږي، یعنی له معیاري اجزاو څخه. هغه په پراخه کچه تولیدیږي او پرزې ډیر ژر بدلول کیدی شي. دا یوه لویه اسانتیا ده. اس هوغ 4 وړې سپوږمکۍ فضا ته لیږلي دي. هغه یو بل سره ارتباط نیسي او منظم فعالیت کوي. هغه مثلا د اور غورځونکو غرونو ایرې په نقشو کې راوستلی شي. دا د الوتکو د تګ راتګ لپاره اهمیت لري. ټول اروپا د نویو فضایي چارو په سیالۍ کې قرار لري. په ناروې کې ښایي 3 کال د کوچنیو راکټونو یوه فضایي اډه رامنځته شي. دا د اروپا لومړۍ فضایي اډه ده. د آلمان راکټ فیکټوري هم له هغه ځای خپل توغندي فضا ته توغول غواړي. خو نارویژیانو دا ډېره غنیزې چارې لا پیل کړې هم نه دي.